جګړې هغه وخت زور واخستو چې سعودي عربستان ویل د حوثي ډلې د پرمختګ د مخنیوي نه وروسته خپل یو میاشتني اوږده هوایي بریدونه بندی. خو دا یې وویلې چې د یاغیانو د فعالیت د مخنیوي په هدف به محدودو پوځي اقداماتو ته دوام ورکړي. د هیلو د احیا عملیات به سبا ته د چهارشنبې په ورځ پیل شي. د سعودي عربستان نه په یوه تلویزیوني وینا کې د یمن جمهور رئیس عبدالرب منصور هادی ویل په هیواد کې به یې بحران زر ختم شي او د هغه حکومت به د یمن ولس ته یو ځل بیا د راتلونکي دپاره د هیلو نه ډک ژوند شرایط برابر کړي. فانني اتقدم باسمي. دغه اتحاد د حکومت د مشروعیت ملاتړ وکړ او د یمن د ګټو د خوندي کولو په غوښتنه یې اقدام وکړ. د هغه ولس چې غواړي ژوند وکړي او خپل حالت او دولت بیرته احیا کړي. په همدې دلیل دا د دې مهمو عملیاتو اساسي هدف. سعودي عربستان وی دوی بلدي وروسته په یمن کې د ملګرو ملتونو د همکارۍ په دوام او ملاتړ د سولې د خبرو په شمول سیاسي کوششونو ته پاملرنه وکړي. ایران چې د حوثي ډلې ملاتړ کوي د دې خبرې هرکلی کړی دی چې په وینا یې د بېګناه او بېچاره خلکو وژنه پای ته رسیږي او دا اقدام یې د سیاسي حل رامنځته کېدو په لور ګام بللی دی. خو تر څنګ یې نن چهارشنبې د پارلمان رئیس علي لاریجاني وویلې سعودي عربستان په یمن کې خپل هدفونه نه دي ترلاسه کړي. و با این همه سر و صدا کله چې تاسو په خپلو بیانونو کې وویل چې تاسو خپل هدفونه ترلاسه کړل، آیا د یمنیانو وژل او د هغوی د کورونو ورانول ستاسو د عملیاتو هدف و؟ آیا تاسو غوښتل چې د یمن انقلابي خلک د دغه هیواد په ولایتونو حاکم شي؟ دا غلط عمل د یو اسلامي هیواد له هویت سره ښه نه ښکاري. په عین وخت کې د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما د سې شنبې په ورځې وویلې چې حکومت یې ایران ته ویلي چې حوثیانو ته د هر ډول وسلو او مهماتو انتقال به ستونزه پیښه کړي. اوس مهال د ایرانیانو کښتۍ په نړیوالو اوبو کې دي. دا یو دلیل لري چې موږ د فارس خلیج په سیمه کې خپلې کښتۍ ساتو، او دا په دې خاطر چې موږ د آزادو بیړۍ چلولو لپاره شرایط خوندي وساتو. او هغه څه چې موږ ورته وویل دا دي چې د یمن دننه ډلو ته د وسلو لیږل به چې د بیړۍ چلولو وضعیت ته ګواښ پیښوي یوه ستونزه رامنځته کړي. د روغتیا نړیوال سازمان پرون خبر ورکو چې په یمن کې د تاوتریخوالي او هوایی بریدونو د پیل راهیسې تر اوسه 944 کسان وژل شوي دي او 3500 نور زخمیان شوي دي. سید سلیمان اشنا د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.